Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasser Ali. Amnan Bawayu lecture number 7. lecture number 7 کې بدن پریکټیکل کو چې څومره اوله نه واخله تر د 6 کلاس پورې تر شو کلاس پورې څومره کلاسز موږ اغستې د هغې ټول باندې به یو پریکټیکل کوو. یعنی موږ په تیر شویو کلاسونو کې وویل کلاس objects data members function access specifier member function inside the class member function outside the class دا ټول تیوري موږ وویله. نو کېدای شي تاسو ته هم بوت شوي وي. نن به په دې باندې پریکټیکل کار کوو، یعنې دا ټول به پریکټیکل دا به وایو چې څنګه کار کوي. نو زه به راشم او به لیکم practical for dev C++ की hash include iostream using namespace std. تیزې پورې خو به امید ده چې ټول پوه یئ، دې کې خو څه نشته، الریډي مخکې مونږ ویلي دي. زه بلته کې واخلم کلاس به زه واخلم فار اگزامپل چې PRO یا زه به واخلم سمپل ډیمو او د کلاس باډي مې سٹارټ کړم. دې ځای کې به زه واخلم پرایویټ ځان به پوهه کوم، مخکې به زه خپل کانسپټ دا به کلیر کوم. انټیجر مې واغستو داسې پروجیکټ کوم چې د سټوډنټ نیم انټر کوم، د سټوډنټ رول نمبر انټر کوم، د سټوډنټ یو ریزلټ انټر کوم او هغه په سکرین څه کوم بیا ډسپلی کوم. دا د یوزر نه واخلو او په سکرین ډسپلی کوو. دلته به زه نیم واخلم هم ریلیونټ، یعنی زه به واخلم سټوډنټ دا مې د کلاس نیم واغستو. زه به واخلم انټیجر رول نمبر، بل به زه واخلم دلته کې چونکه دلته کې باقي زه کرکټر واخلم، کرکټر به زه واخلم دلته کې د سټوډنټ نیم او زه به سایز ورکم چې 15 کرکټر زموږ دې ځای کې انټر کړو. بل به واخلم اډرس ای ډبل ډي فرض کوه واغستلی مې سایز ورکړو 20 کرکټر. ټیک شو. په دې ځای کې زه اوس لیکم پبلیک دا څه دی په دې پوهه کوم. نو کلاس زموږ سره نیم ما ورکړو سټوډنټ، پرایویټ مې اکسس سپیسیفایرز واغسته مخکې الریډي موږ ویل دي. دا انټیجر رول نمبر او دا کرکټر نیم او اډرس دا زموږ سره ډیټا ممبرز شو. اوس پبلیک اخلو ممبر فنکشن فار ایگزامپل زه اخلم void get data دا مې واغست. اوس دا void څه شی دی؟ دا void زموږ سره ریټرن ټایپ دی، get data زموږ د فنکشن نیم دی او دې ځای کې موږ څه وکړو دا مې دلته فنکشن دا واغست. زه بل یو فنکشن دلته کې اخلم void display چې دا مونږ ته په سکرین بیا څه کړي ډسپلی کړي. اوس په دې ځای کې ما void get data دا مې واغسته، خو دې کې مې دا باډي بیا سٹارټ نه کړو، په اینډ کې مې سټیټمنټ ټرمینیټر ورکړو. دې مطلب دا چې دا به زه وروستو د دې ډیفینیشن به زه آوټساید د کلاس کوم، د کلاس نه بهر به دې زه څه کوم دا زه ډیکلیر کوم، د دې ډیفینیشن به زه هلته کې کوم او دا یو ما واغستو انساید د کلاس. او په کار دا ده چې انساید د کلاس مونږ ډیره ډیټا وانخلو. ټیک شو. انساید د کلاس مونږ څه وکړو ډیره ډیټا وانخلو، ځکه که دې ځای کې مونږه ګیټ ډیټا دې ځای کې ما واغسته او دا ما زه به وروستو ډیفینیشن به زه کوم آوټساید د کلاس. نو هلته که مونږ ډیر څه واخلو نو خیر ده، خو دې ځای کې مونږ کم اخلو، دا په تیر شوي کلاس کې هم ما ویلي وو. ښه نو اوس آوټساید د کلاس ته راځم. آوټساید د کلاس زموږ سره دا ځای راځي. په دې ځای کې به زه سمپل ګیټ ډیټا ده، نو یعنې یوزر نه به څه واخلم ډیټا واخلم. دا به زه اوس اکسس کوم څنګه؟ دا ګیټ ډیټا به څنګه اخلم؟ یعنې موږ څه ویلی وو آوټساید د کلاس موږ ممبر فنکشن څنګه اکسس کوو، یعنې ډیفینیشن به د ممبر فنکشن څنګه کوو. دې ځای کې ته زه راشم زه به ولیکم void یعنې ریټرن ټایپ چې کوم هغه مې ولیکو. بیا په دې ځای کې زه د کلاس نیم اخلم. د کلاس نیم څه شی دی؟ سټوډنټ، خو اس کیپیټل دی. زه به واخلم سټوډنټ او په دې ځای کې به زه واخلم سکوپ ریزولوشن. څه مې واغستو؟
سکوپ ریزولوشن مې واخیستو. په کار چلته کې مونږ ته اتوماتیکلی مونږ ته هلته کې دا نیم راوچت کې، خو زه خیر راوچت یې نه کو، زه به سیو کړم او اوس په هلته کې زه ولیکم، بیا هم راوچت نه کو، زه خیر داسې به یې ولیکو. او څه به واخلو دې نه پس زمونږ چې کوم فنکشن نیم دی هغه به واخلو. فنکشن نیم زمونږ څه و؟ ګیټ ډیټا دی. ګیټ ډیټا او دې ځای کې به اوس دا موږ څه کوو؟ دې باډي سټارټ کوو. ټیک شو. څنګه چې موږ دې ځای کې دا څه ولیکو تاسو ته به دا ښکاري، موږ دې ځای کې سمپل دلته څه کوو؟ ډیکلیئر کوو. دا شان موږ آوټ سایډ د کلاس هم دا څه کولی شو؟ ډیکلیئر کولی شو. په دې ځای کې به زه اوس واخلم سی آوټ، په سی آوټ کې بلته زه وایم چې انټر رول نمبر. تاسو څه وکئ؟ خپل رول نمبر انټر کئ، نو په سی ان کې به زه ورکړم آر او ډبل ال. دا آلریډي بره موږ څه کړلي؟ ډیکلیئر کړل دي. تاسو به دلته ښکاري دا ویریبل دې ځای کې مونږه ډیکلیئر کړل دي. اوس به تاسو وایئ چې تاسو څنګه پرایویټ ډیټا دا اکسس کړه. تاسو وګورئ زموږ سره ممبر فنکشن سره ډیټا ممبر په کوم ځای کې دا دي کنه، دا پرایویټ نه غوښتي. پرایویټ مونږ آوټ سایډ د کلاس اکسس کولای نشو. دا ما څنګه اکسس کړه؟ اصل کې د ټولو اول که تاسو وګورئ نو ما فنکشن اکسس کړل په دې ځای کې. ډیفینیشن د فنکشن ما کړل پبلک دی. دا پبلک اغسته دی. دا ګیټ ډیټا دا فنکشن موږ څه کړل؟ پبلک اغسته دی. نو چې کله مونږه پبلک اکسس کړو د پبلک په ذریعه سره مونږه پرایویټ ډیټا دا هم اکسس کولی شو. ځکه ما داسې واغستو. او دې سیستم مونږه وایو سکوپ ریزولوشن. سکوپ ریزولوشن کار دا وی چې دا مونږ ته دا خبره ظاهروي چې دا ګیټ ډیټا دا کوم فنکشن دی دا د کم کلاس دی؟ دا د سټوډنټ کلاس دی. دې ځای کې ما دا واغستو او زه به سمپل دا کاپی کوم په کنټرول سی سره کنټرول پلس وی کنټرول پلس وی وکم. دې ځای کې انټر رول نمبر دلته بس شي انټر نیم، دلته بس انټر کم بر موږ نیم اغسته او اب دلته کې زه انټر کم، بیا به دلته کې انټر کم چې انټر اډرس او دې ځای کې به زه ا ډبل ډی چونکه بر دې ځای کې ما ډیکلیئر کړل تاسو ته بخکاری دا مې واغست. ټیک شو. اوس دا ډیټا دې ځای نه ما سکړه واغسته. زه اوس وایم چې کله دا په دې ځای کې زه واخلم نو چې هغه موږ ته څه شي؟ ډسپلی هم شي په سکرین باندې. زه به سمپل دې ځای کې واخلم سی اوټ، په سی اوټ کې دې ځای کې به زه واخلم ټول اول دلته کې ما څه کې اغسته؟ رول نمبر. نو زه بلته کې ولیکم چې رول نمبر او دې ځای کې به زه واخلم آر او ډبل ال او اینډ اپ لاین مکم. تاسو به دا لږ داسې کوم سبا کوم اینډ اف لاین بکم چې په نیو لاین کې راشي. او دا به زه دې ځای نه سمپل په کنټرول سی سره کاپی کما، دلته به راشم دا په کنټرول سره پیسټ. رول نمبر شو دلته کې به راشي سټوډنټ نیم، دلته کې به زه ولیکم نیم، دې ځای کې به راشي اډرس، دلته به زه ولیکم اډرس. ټیک شو. ډېر سمپل پروګرام دا موږ دې ځای کې څه کوو؟ ولیکو. اوس راځو دلته کې سوري دې باډي اوسته شوی ده. دلته کې اوس راځم مین فنکشن ته. نو مین فنکشن په دې ځای کې موږ واخلو مین دې باډي به زه سٹارټ کوم چونکه کلاس کوم ځای کې دی. ټیک شو. دې ځای کې به زه اوس ابجیکټ کریټ کوم. نو ابجیکټ زه کله کریټ کوم زه کلاس نیم اخلم. کلاس نیم سره سټوډنټ دی، اس ټي ډي ان ټي سټوډنټ یعنی اس کیپټل دی او زه ابجیکټ دې کریټ کوم اس ټي ډي. اس ټي ډي څه کو دی؟ ابجیکټ کریټ کو. اوس اس ټي ډي ډاټ زه کوم یو فنکشن کال کوم اول ګیټ ډیټا والا چې اول ډیټا واخلي، بیا یې په سکرین ډسپلی کوم اس ټي ډي ډاټ ډسپلی ډیټا دا مونږ ته په سکرین ډسپلی شي. راځو رن کوو. ها انټر رول نمبر پرس کړه. رول نمبر به زه انټر کما چې 12 انټر نیم پرس کما انټر کو نیم یاسر، انټر اډرس پرس کما انټر کو چې مرخنی دا مې انټر کو. ماته په سکرین ډسپلی شو چې رول نمبر 12 سټوډنټ نیم یاسر اډرس مرخنی. ډېر یو سمپل شانت پروجیکټ دا موږ وکړو.
راځو یو ځل په بیا ایکسپلین کوي په ډیټیل سره. دې ځای کې دا خو به الریډي تاسو ته پته وي د دواړو لاین چې څه دي. کلاس مې واغست، کلاس له مې نیم ورکړو سټوډنټ، د کلاس باډي مې سټارټ کړه، دلته ما واغسته پرایویټ. پرایویټ زموږ سره څه شی دی؟ نو پرایویټ زموږ سره ایکس سپیسیفایر دی. دې ځای کې ما واغسته انټیجر، رول نمبر، کریکټر نیم او ایډرس. دا زموږ سره شو ډیټا ممبر. ډیټا ممبر بیا مې واغست. دې نه بعد پبلک زموږ سره هم ایکس سپیسیفایر دی. وایډ ګیټ ډیټا ما یو فنکشن واغست، خو په دغه ځای کې مې سټیټمنټ ټرمینیټر هم ولګاو، یعنی مطلب دا مونږ اخلو انس اوټساید د کلاس. او دا بل فنکشن ما واغستو د ډیفینیشن مونږ اوټساید د کلاس کو، او دا بل فنکشن ما واغستو انساید د کلاس، او انساید د کلاس ته مونږ انلاین یا انلاین فنکشن هم ویلی شو. ښه دې ځای کې داسې وړو کې کوم تاسو ته به ټول ښکاره شي داسې. دلته کې ما په وایډ ډسپلی فنکشن کې واغست اوټ رول نمبر، او دا خو الریډي مخکې مونږ په فنډامنټل اف سی پلس پلس کې هم ویلي دي. دې ځای کې مونږه اوټساید د کلاس چې کوم فنکشن هغه اغستی او هغه ډیفینیشن مونږ کړی و. څنګه مو کو وایډ هم واغست، وایډ زموږ سره ریټرن ټایپ دی، سټوډنټ زموږ سره د کلاس نیم دی هغه هم واغست، سکوپ ریزولوشن هم واغست، ګیټ ډیټا چې د یوزر نه ډیټا هغه واخلي. بیا هم د ګیټ ډیټا کوم فنکشن د هغې باډي سټارټ کړه. په دې ځای کې مونږ سمپل د یوزر نه ډیټا واغسته. ټیک شو. او دلته کې مونږ رالو مین فنکشن ته. مین فنکشن کې دلته کې مونږ د ټولو نه اول سټوډنټ کلاس دا واغسته، اس ټي ډي مې یو څه واغسته، یو ابجیکټ واغسته. دا زموږ سره هم د سټوډنټ زموږ سره هم یو ویریبل دی د څه شي زم د یو سټوډنټ کلاس، دا د یو ویریبل دی. دا سټوډنټ کلاس یو ډیټا ټایپ شانتی دی. ټیک ته مونږ چې ډیټا ټایپ اخلو نو هغه سره سټوډنټ کلاس نیم دی، او دا مولا ویریبل واغستو، او هغه څه کړل بیا په ډاټ اپریټر سره کال کړو. یعنی اس ټي ډي د ابجیکټ نیم او ګیټ ډیټا او ډسپلی ډیټا مونږ سمپل دا واغست، مونږ ته رزلټ دینه میلاو شو. نو امید ده چې تاسو دې باندې پوه شوي یئ. که تاسو ته څه مسله وي نو پلیز تاسو اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. که ویډیو مې خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ، ملګرو سره شیر هم وکړئ، او ښه شان کمنټ پې هم وکړئ. نن پورې همدومره کافي دی. د الله